نازیه ډیره مالداره او ډیره مغروره جینۍ وه. دې خپل خاوند ته په غوسه کې وویلې چې تا زه د خپلو سینډلو برابر هم نه ګڼم. بیا یې ورته غوسه کې وویلې چې زما سینډل صفا کشابه. د نازیې پلار ورته ډیر په مینه باندې وویلې چې بچې دا ته څه کې؟ دا خو ستا خاوند دی، دا ستاسو نوکر خو نه دی. نازیې جواب کې وویلې نو څه چلو شو چې زما خاوند دی او دې زه د خپل سینډل برابر هم نه ګڼم. نازیه په غوسې باندې د بره نه را روانه وه او خپل خاوند عثمان ته په غوسې کې وویلې چې تا ته به زه بار بار اوازونه کوم، ما چې تا ته د چایو ویلو نو چای څه شوه؟ عثمان ورته جواب کې وویلې چې سوري خفه نه شې، ګیس خراب شوی و د هغې په وجه باندې لږ لیټ شوم. نازیې ورته په جواب کې وویلې چې بانې مه جوړوه، ستا شان د بېکاره نوکرانو نور کار څه دی؟ تا نه یو کار هم په خپل ټیم باندې نه کېږي. او ورته یې ویلې چې زما پلار ته د سړک نه روچت کړلې او زما خاوند یې جوړ کړې، نو د دې مطلب دا هیڅ کله نه دی چې ته زما عمره غټ انسان جوړ شوې. عثمان ورته جواب کې وویلې چې ګوره زه ستا خاوند یم، کم از کم لږ شان عزت خو کوه که نه. نازیې ورته جواب کې وویلې چې ته صرف په کاغذونو کې زما خاوند دی او زما د زندګۍ ټولو نه غټه غلطي دا وه چې ما تا سره واده کو. بیا وله دې پلار هم آواز ورکو او ورته ویلې چې ګوره نازیې لورې دا ستا خاوند دی، د ده لږ عزت کوه. نازیې ورته جواب کې وویلې چې پلاره نن ورځ زما دپاره ډېره زیاته ضروري ورځ ده او ما ته دا فضول خبرې مه کوه. بیا دې خاوند دی چې کله خپلې ښځې ته روټۍ کېښوله نو دې ښځې یو ځل بیا ورټلو او ورته یې ویلې چې زر کوه ما باندې ناوخته کېږي، زه دفتر ته ځم. عثمان چپ چاپ به د دې خبرې اورېدلې خو برداشت به یې کو او هېڅ به یې موده نه ویلې. د عثمان څخر عثمان ته وویلې چې بچې زما نه خفه نه شي او دا ټول هر څه زما په وجه باندې کېږي او هم زما په وجه باندې په تا باندې دومره سخته تېرېږي. عثمان ورته جواب کې وویلې چې نه باباجي، تا زما دپاره ډېرې قربانیانې ورکړي دي او خیر دی زه به دا برداشت کړمه. بیا چې کله نازیه دفتر ته تلله نو خپل خاوند ته یې وویلې چې نن د شپې ډېره غټه پارټي ده او د ښار ټول غټ غټ مالدار خلک به راځي او د امپایر ګروپ ډیل به کېږي او چې په کومه ورځ د امپایر ګروپ سره زمونږ ډیل وشي نو په هغه ورځ باندې به زه تا د دې کور نه بهر وباسمه او دا خو په کولو غوږونو ووره چې ما ته طلاق پکار دی. نازیې دا خبرې وکړلې او بیا دفتر ته روانه شوله. د نازیې پلار ژړل او وی ویلې چې نازیې تا ته پته نه لګي چې ته څومره غټه غلطي کې لګیا یې. بل طرف ته عثمان هم ډېر زیات غوسه و او نور د ده صبر ختمېدو والا و او وی ویلې چې دا نازیه داسې نه پیږي، دې ته به خپل اوقات خول غواړي. بیا د شپې یو ډېره عالیشانه پارټي جوړه شوله چې دې کې د ګیر چاپېره د ښار نه غټ غټ خلک راغلي وو. دې پارټۍ ته یو ډېر مالدار هلک هم راغلی و چې ده سره یو ډېر ګران سور غټ ګاډی و او چې دې کله دې پارټۍ ته رادننه شو نو ډېر زیات خوشحاله و او وی ویلې چې نن په روی منشن پارټۍ کې ډېره غټه د خوشحالۍ ورځ ده. بیا د هغې نه پس نازیه هم په یو غټ شان باندې د یو غټ ګران ګاډي نه راکوز شوه او د پارټۍ طرف ته را روانه شوه. دواړو طرفونو ته ورته خلک استقبال ته ولاړو او دا ډېره په غرور سره را روانه وه. بیا د دې ټولو خلکو شکریه ادا کړله چې ستاسو ډېره شکریه چې تاسو دې پارټۍ ته راغلی یې او بیا یې وویلې چې نن شپه زموږ ټولو دپاره ډېره زیاته د اهمیت لایقه ده او دا نن چې کومه شانداره پارټي ده دا زمونږ چې امپایر ګروپ سره کوم ډیل کېږي د هغې په خوشحالۍ کې ده. بیا ټولو خلکو د دې دپاره لاسونه وپړقول. نازیې په دې پارټۍ کې خپل خاوند ته د خدمت کار حواله کړی و او نور یې مولا خدمتګار ورکړي و چې تاسو ټول به رایوځای کېږئ او په دې پارټۍ کې به زما او زما د مالدارو کسټمرو خدمت کوئ. بیا عثمان د مختلف قسم جوسونو ګیلاسونه راغشتي وو او را روانو او د مالدار خلکو کې به چې چا ته د جوسو ضرورت و هغې له به یې جوس ورکول. بل طرف ته نازیه دغه مالداره سړي سره ولاړه وه. دغه مالداره سړي یې ډېر زیات صفت وکړو او ورته یې ویلې چې نن خو ته ډېره زیاته ښکلې ښکارې او بیا ورته ویلې چې نازیې نن خو په ټوله پارټۍ کې ستا صفتونه کېږي او ټول خلک تا ته په تماشه دي. او بل طرف ته د دې خاوند لګیا و خدمت یې کو او خلکو له به یې جوس ورکو. بیا چې کله عثمان د خپلې ښځې نازیې او د دغه مالدار سړي طرف ته جوخ ورغی نو د مالدار سړي د عثمان پورې خندا وکړله او وی ویلې چې دا وګوره د قسمت خبرې دي، د دومره مالدارې ښځې خاوند دی او لګیا دی د ویټرۍ کار کوي. بیا ګیر چاپېره ټولو خلکو د پسې خنداګانې وکړلې او یوې جینۍ پکې وویلې چې دا خاوند خو ډېر خوش قسمته دی چې ده ته په پري کې د ښځې محل غوندې کور هم میلو شوی دی او په پري کې ورته روټۍ هم میلاویږي. او یو ځل بیا د ټولو د پورې خنداګانې وکړلې او ویې خاندل. بیا نازیې د شربت ګیلاس راواغشتلو او لګیا شوه په ځمکه یې هغه ټول شربت توی کړلو او ځان سره وویلې چې نن زه عثمان ته ښیمه چې ستا اصل اوقات څه دي
بیا د ټولو خلکو په مخ کې عثمان ته आवाज ورکو. وی ویلې اینو کرا دی خراشه زما په سندل باندې او پزمکه باندې جوس پرې وتلو لاندې ښکته شه او دا صفا کا دوانه. لارې په جړا شو. وی ویلې چې نازیه دا تاسو کې دا خو ستا خاوند دی. نازیه ورته جواب کې ویلې نو څه چلو شو چې دا زما خاوند دی. که دا زما خاوند وي او کار څه وي خو د اوقات د یو نوکر په شان دی او دې زه د خپلو سندلو برابر هم نه ګڼم. بیا په دې پټۍ کې هغه مالدار سړی هم ولاړو او د طرف ته یې کتل او د پورې خندا کوله او وی ویلې چې عثمان شرمېږي ولې؟ ته کو الله تعالی یو غریب او یو نوکر پیدا کړي نو په خپل اوقات باندې شرمېږي ولې؟ شابه د ټولو په مخ کې دا صفایي وکړه چې ټول خلک ته وویني چې ته یو نوکر کو نه سړی یې. دا پلار یې ناستو هر څه ته یې کتل او په جړاو او خپلې لور ته یې وویلې چې تا ته پته نه لګي خو ته ډېره غټه غلطي کې لګیا یې. بیا عثمان له ډېره زیاته غوسه ورله او نازیه ته یې وویلې که ته خپل سندل صفا کې نو رومال راواخله او په خپله یې صفا کا او زه نور خپله بېعزتي نشم برداشت کولی او که ما دا واده تا سره کړی دی نو د ستا د پلار په ما باندې ډېر زیات احسانات وو. صرف د هغه په وجه باندې ما تا سره واده کړی دی او ما دا سوچ کړی و چې وخت سره سره به ته ما خپل خاوند وګڼئ. خو نن ما ته پته ولګېده چې تا له خو الله تعالی پیسه ډېره زیاته درکړې ده خو تا کې تمیز او اخلاق لږ هم نشته او تا به ما ته ویلې که نه چې ما ته طلاق پکار دی نو مبارک شه ته نن نه زمانه آزاده یې. بیا د عثمان د مالدار سړي طرف ته راغې او وی ویلې چې کوم سړی د بل په ښځه او په دولت باندې نظر ساتي په داسې کس باندې الله تعالی ډېر زر زوال راولي. بیا نازیه خپل خاوند ته وویلې چې ډېر بکواس مه کوه او ورکېږه دې ځای نه ځه او دوباره ما ته خپل شکل اونخ. بیا عثمان ډېر زیات خفه او را روان شو دغه ځای نه. د نازیه پلار په جړا شو او وی ویلې چې نازیه دا تاسو وکړه او تا به الله تعالی کله هم نه معاف کوي. بل طرف ته عثمان ډېر زیات خفه او ډېر زیات غوسه و او ځان سره یې وویلې چې د نن نه څه شروع شول د دې اخره به ډېره خرابه او ډېره خطرناکه وي ځکه چې د عثمان خو ځان نه یو غریب هلک جوړ کړی و خو دا غریب نه یو ډېر زیات غټ مالداره کس و. بیا په ګاډو کې د عثمان نوکران اچانک د عثمان طرف ته رالل او عثمان ته یې وویلې چې خان صاحب هیډ کوارټر طرف ته ځو. د عثمان اصل نوم دانیالو. بیا دا اچانک موبایل راواغشتو او خپلې غټې کمپنۍ ته یې رنګ وکړو او وی ویلې چې زه دانیال خبرې کوم او د روی انډسټري سره چې کوم ډیل کېدو والا دی هغه زر تر زره کینسل کې چې یو منټ هم ضایع نه کې زر تر زره کینسل کې او په مارکیټ کې دا خبره خوره کې چې روی انډسټري غر کېدو والا ده. دا دی دانیال د امپایر ګروپ اصل مالک. بیا دی په ګاډي کې روانو او ځان سره ویلې چې اصل لوبه خو اوس شروع شوه او وی ویلې چې اوس به زه تاسو اوقات خیم. بل طرف ته نازیه دغه مالدار سړي سره ولاړه وه او بیا د ټولو په مخ کې وویلې چې ښه ده چې دا غریب سړی خو زما د زندګۍ نه ورک شو. د مالدار سړي نازیې ته وویلې زړه مه خوره په ډېر عثمان یو ګندو چې ستا د زندګۍ نه ووتو او چې امپایر ګروپ سره زمونږ ډیل وشي نو زمونږ کمپنی به نور هم ډېره زیاته په ترقۍ شي. بیا دې کې چې کتل نو اسسټنټ رامنډې وهلې او نازیې ته چغې والې چې میم ډېره غټه ناکامي راغله. نازیې ته تپوس وکړو چې تا باندې ولې ړچ لګېدلې څه چل شوی دی؟ اسسټنټ ورته جواب کې وویلې چې امپایر ګروپ مونږ سره ډیل ختم کو او یوازې ډیل نه زمونږ په کمپنۍ باندې عدالت کې کیس هم کړی دی او زمونږ کمپنۍ ډېره زیاته په نقصان کې روانه ده. بیا نازیه ډېره زیاته خفه وه او ویلې چې دا ټول اچانک څنګه وشول. بیا چې کتل نو د مالدار سړي ته هم رنګ راغی. د ویلې څه زما کارخانه چا بنده کړې ده؟ د مالدار سړي د نازیې ته وویلې چې دا ټول د امپایر ګروپ چې کوم مالک دی دا هغه کړي دي. دا ټول د دانیال په اشاره باندې کیږي. دا پلار ډېر زیات خفه و او وی ویلې چې نازیې ماته ته وویلې چې د خلکو زړه له زور مه ورکوه. بیا د نازیې ډېره غوسه وه او را روانه شوه. وی ویلې چې زه اوس ځم او د امپایر ګروپ چې کوم مالک دی هغه سره خبره کوم او وی ویلې چې دا ټولې خبرې دروغ دي زه دا نه منم داسې نشي کېدی. بیا موبایل راواغېشتلو او بیا ویلې چې هلو زه نازیه خبرې کوم او زه اوس په دې ساعت باندې دانیال سره خبرې کول غواړم. د کمپنۍ والو کال اوچت کو او ورته ویلې چې دانیال اوس بیزي دی چا سره خبرې نه کوي خو دانیال ستا دپاره یو پیغام پرېښی دی که ته غواړې چې خپله کمپنۍ بچ کړې نو سبا له 9 بجې آفس ته راشه او که یو منټ هم لیټ شوې نو ستا کمپنۍ به ختمه شي. نازیې وویلې چې ټیک ته زه به ځان خامخا در رسوم سبا 9 بجو له. بل طرف ته د نازیې چې کوم هغه مالداره دوست و هغه هم ډېر زیات غوسه و او وی ویلې چې د امپایر ګروپ والا ډېر زیات طاقتور خلک دي او د دې خلاف جنګېدل ډېر مشکل کار دی او ټول خلک د دې په طرف دي. بل طرف ته د نازیې پلار ناست و خفه و
او ځان سره ویلې چې کاش چې تا خپل خاوند په وخت پیژندلې وې نو اوس به دا مسلې نه وې. بیا چې کله په سبا سحر شو نو نازیه خپل مالدار دوست سره د امپایر ګروپ طرف ته رااله. د نازیې مالدار دوست ویلې چې ما ته دا سړی ډېر زیات خطرناک لګي. نن به په ړومبي ځل دانیال ووینو چې دا به څنګه کس وي. خو دې ته دا پته نه وه چې دانیال هماغه کس دی کم چې دې خپل کور کې ښه ډېر بېعزته کړی و او رایستی و. بیا نازیې وویلې چې زه چاته خپل سر نه ښکته کوم او دا صرف د بزنس خبره ده. بیا چې کله دې دواړه دننه کمپنۍ ته راتلل نو د دې تالاشي واغشتله چې دا هم د دې دپاره یو بېعزتي وه. بیا چې دا دواړه دننه رالل نو تپوس یې وکړو چې دانیال سره به مونږ څنګه میلاویږو. نو دې ښځې ورته وویلې چې هغه بره په 10م چت باندې دې تاسو لاړ شئ هلته به درته میلاویږي. بیا دواړه روان شول او بره وختل. بیا دا دواړه را روانو او نازیې ورته ویلې چې هر څه وشي زه چاته خپل سر به نه ښکته کوم او ته راځه ته بېغمه شه زه به ورسره خبره وکړم. بیا چې دا دواړه رالل د دفتر ور یې وټکو او اجازت یې وغوښتو چې موږ ته دننه د راتلو اجازت شته. دننه ورته اواز راغلو وی ویلې چې راځئ. بیا دا دواړه دننه را روان شول او نازیې وویلې چې زما نوم نازیه دی او تاسو موږ کمپنۍ سره داسې ولې وکړل. بیا ورته د مالدار سړي هم وویلې که چېرته په څه خبره باندې ته زموږ نه خفه شوې نو موږ به کینو او خپلو کې به خبرې وکړو. بیا دانیال چې کله دې طرف ته رامخ کړې نو د دې دواړو د خپو نه ځمکه وتښتېدله او دانیال ورته وویلې چې او خبره کوو که نه ما هم د دې خبرو کولو دپاره تاسو راغوښتې. نازیه او د هغې دوست ډېر زیات حیرانه و او د هغې په خپلو سترګو باندې یقین نه راتلو. بیا ورته د نازیې دوست وویلې چې ای غریب سړیه ته دلته څه کې ما ته داسې لګي چې تا غلا کړې ده او دا کمپنۍ دې راپټه کړې ده. بیا دانیال په خندا شو او وی ویلې چې ښه ته نن هم په ما باندې الزامونه لګې ته لا اوسه پورې سم شوی نه زړه دې لا یخ شوی نه دی. بیا د دانیال باډیګارډ رامخکې شول او وی ویلې چې سر مونږ ته حکم وکړه چې دا دواړه بهر په دیکو باندې وباسو. دانیال ورته ویلې چې نه صبر وکړې ما ته یې لږ وخت لپاره پرېږده. دا هغه خلک دي چې ما ته به یې د اوقات خبره کوله او ما پورې به یې خنداګانې کولې. نازیه او د هغې دوست ډېر زیات خفه وو او ډېر زیات یریدلي وو. بیا دانیال نازیې ته وویلې چې پرون خو تا ډېرې چغې والې او ما ته دې زما اوقات خول او ما پورې دې خنداګانې کولې. نن وګوره که نه زما اصلي چهره او په خپله وګوره چې د چا اوقات څومره دي. نازیه بیا په ژړا شوه او وی ویلې چې ما ته پته نه وه چې ته دومره مالدار سړی او ته دومره غټ سړی زما نه غلطي شوې ده ما معاف کا. دانیال ورته جواب کې وویلې چې ما تا سره واده صرف ستا د پلار په وجه باندې کړی و او ستا پلار ته زه د خپل پلار په نظر باندې ګورم. بیا د نازیې دوست هم په ځمکه باندې کېناستو او معافیانې غوښتلې او وی ویلې چې سر ما ته معافي وکړه دې کې زما هېڅ غلطي نشته دا ټول غلطي د نازیې دی. بیا نازیې دانیال ته وویلې چې تا خو ما سره مینه کوله. بیا دانیال غوسه شو او د نازیې دوست ته یې وویلې چې ته هماغه کس یې چې زما په ښځه باندې نظر ساته او نن ته ما ته دا وایې چې زما هېڅ غلطي نشته. او بیا ورته وویلې چې دا د ستا د کارخانې کاغذونه دي چې دا ټول په ناجایزه باندې تا جوړ کړي وو او لاندې پولیس تا انتظار کوي. بیا سکیورټي ګارډ راغی او د نازیې دوست یې ونیو او لاندې یې بوتلو. بیا دانیال نازیې ته وویلې چې اوس د ستا نمبر دی. بیا نازیه دانیال ته په خپو باندې پرېوتله او ورته یې ویلې چې زه تا نه معافي غواړم او زه تا په خپو پرېوتو ته تیار یم چې ما له څه سزا راکې راکړه زه تیار یم خو زما کمپنۍ مه غر کوه. دانیال ورته جواب کې وویلې که ته وغواړې نو زه تا باندې کیس نه کوم او پولیس والا ته دې حواله کوم نه خو صرف په یو شرط باندې چې ستا کومه کمپنۍ ده کم گاډي دي او چې څومره ارڅ دي هغه ټول به زما په نوم کې او ته به را روان شپږو میاشتو پورې زما د کور خادمه یې او زما خدمت به کې څنګه چې به ما ستا خدمت کو. بیا نازیې وویلې چې ټیک ته ما ته منظوره ده او په کاغذونو باندې یې دستخط ورته وکړو. بیا ورته دانیال وویلې چې زر تر زره کور ته لاړه شه او خپلې کپړې او سامان راواخله او زر تر زره راځه شابه زما د کور خدمت کولو دپاره. نازیه ډېره زیاته خفه وه او په خپلې غلطۍ باندې ډېره زیاته خپېمانه وه او بیا دا لاړه او د کور نه خپل ټول سامان راواغشتلو او بیا واپس دې کمپنۍ طرف ته راله. بیا یې نازیې له کمپنۍ کې د نوکرانو کپړې ورکړلې او ورته ویلې چې ته به دا د نوکرانو کپړې اچې چې کله خدمت ته ودرېږي. بیا چې کله نازیې هغه د نوکرانو کپړې واچولې او په شیشه کې ځان ته کتل نو خپل زوړ د مالداروالي وخت ورته رایاد شو چې هغه ټیم کې به دا ډېره زیاته په نشه کې ګرځېده او دا په خپلو کړو باندې ډېره زیاته خپېمانه وه. بیا دانیال خپل دفتر کې ناستو او رنګ یې وکړو او نازیې ته یې وویلې چې زر تر زره مال چې تیاره کړه او وروړه.
بیا نازیه لګیا شوه او چې تیاروله چې دې په ټوله زندګۍ کې مخکې کله چې نه وه تیاره کړې او ځان سره ویلې چې خدای دې وکړي چې دا چې اوس صحیح جوړه شي ګینې دانیال به ماته ډېرې زیاتې خبرې وکړي د دې نه په دې چایو کې چیني ډېر زیات شوي وو چې کله یې دانیال له چای راوړله او دانیال تې ډومبني ګوټو کو نو په خبرو شو ورته یې ویلې چې تا له اوسه پورې د چایو پخولو چلم نه درځي بیا ورته ویلې چې یارېږه مه زه ستا په شان نیم چې دا چای به اوس لاندې واړومه او درته به ویم چې دا ځای هم صفا که او زما خپې هم صفا که خو داسې چل وکړه چې زر منډه که لاړه شه او یو ځل بیا چای جوړه که او سمه چای جوړه که او وروړه او بیا ورته ویلې چې دا خو صرف یو ورځ شوه ستا دلته 6 میاشتې د نور هم دلته پاتې دي او دا تا ما سره لیکل کړي دي بیا دا یو ورځ لاندې په فرش باندې ناسته وه د نوکرانو کپړې اچولې وې او ډېر زیات کار یې کړی و او ډېره زیاته ستړې شوې وه او ځان سره لګیا وه او ویلې چې ما ته اوس پته ولګېده چې ما به خپل خاوند سره څومره ډېر زیاتې کو زه خو هغه وخت د دولت په نشه کې وم خو ما نه چې څه شوي دي ښه نه دي شوي بیا یو ورځ دا په خپله کمره کې ناسته وه چې دې ته میسج رالو چې ستا پلار ډېر زیات سخت بیمار دی او د اپریشن ضرورت دی ورته او که چېرته دا اپریشن یې ونه شو نو ستا پلار به مړ شي نازیې سره اوس یو روپۍ هم نه وه او دې خو دلته خدمت کو خو لا تنخوا ورته نه وه میلو شوې او ناسته وه ډېره زیاته خفه وه او ژړلې بیا دا اچانک راپاڅېدله او د دانیال طرف ته یې منډې وهلې او ویلې چې په داسې حالت کې صرف دانیال زما مدد کولی شي بیا دې رامنډې وهلې او چغې یې وهلې چې دانیال ای دانیال بیا چې دا کله دانیال طرف ته راله نو دانیال ته په خپو پرېوتله او مینتونه یې ورته کول چې زما مدد وکړه او ما له لږې شان پیسې راکړه چې زه د خپل پلار اپریشن وکړم او که چېرته تا ما له پیسې رانه کړې نو خدای مکه زما پلار به مړ شي او ما باندې چې څه قسمه ظلمونه کې او سم را سره کې وکړه زه ستا هر رنګه ظلمونو برداشت کولو ته تیار یم او چې څه غلطۍ دی هغه خو ټول زما دی زما د پلار خو دې کې هېڅ قصور نشته خو ته صرف دومره مهرباني وکړه چې اوس ما له لږې شان پیسې راکړه چې زه د خپل پلار علاج وکړم دانیال ورته جواب کې وویلې چې زه ولې پیسې درکړم نازیه په ژړا شو ویلې که ما مړه کې ما مړه که که بهر ته په سړک مې غورځې په سړک مې غورځوه خو مهرباني وکړه زما پلار بچ که او زما پلار بې قصوره دی بیا ورته دانیال وویلې چې اوښکې پاکې که راپاسه بیا وله یو کاغذ ورکو او ورته یې وویلې چې ستا پلار اسپتال کې دی او لګیا دی د هغه اپریشن شروع دی او د هغه پیسې ما مخکې نه ورکړي دي د هغه اپریشن مکملېدو والا دی او هغه اوس د خطرې نه بهر دی بیا ورته دانیال وویلې چې زما جګړه صرف ستا غرور سره وه ستا پلار سره نه وه او ستا پلار ته زه د خپل پلار په نظر باندې ګورم نازیې چې کله د خپل پلار باره کې واورېدل چې هغه اوس د خطرې نه بهر دی نو د خوشحالۍ نه په ژړا شوله او د دانیال شکریه یې ادا کړله او ورته یې ویلې چې تا زما د پلار زندگی بچ کړه او زه ستا ګنهګاره یم او ما له چې څه قسمه سزا راکې بس اوس زه ستا هر قسمه سزا ته تیار یم او ما خو تا سره د 6 میاشتو لیکل کړي وو خو ټولې زندګۍ دپاره ستا خدمت کولو ته او ستا نوکرۍ کولو ته تیار یم دانیال چې دا واورېدل نو نازیې ته یې وویلې چې راپاسه او بیا ځان ته راجوخته کړله او ویلې چې نن نه بعد ما ته معافي وکړله ځکه چې تا ته د خپلې غلطۍ احساس وشو بیا دانیال هغه کاغذونه راواغېشتل کومې باندې چې د 6 میاشتو د نوکرۍ خبره شوې وه هغه کاغذونه یې وشلول او نازیې ته یې وویلې چې ما کله هم دا نه غوښتل چې تا نه زه یو نوکره جوړه کړم خو ما صرف دا غوښتل چې تا سره لږ شان احساس پیدا شي او بیا ورته وویلې چې ستا روی انډسټري چې کومه ده هغه به نن نه پس زما د کمپنۍ د امپایر ګروپ حصه وي او ته به د هغې مشره یې خو بیا دپاره داسې غلطۍ کله هم مه کوه نازیې ورته وویلې چې زه به ډېر زیات محنت کوم او زما به اوس د زندګۍ صرف دا یو مقصد وي چې زه ښه ډېره خواري وکړم او ستا کمپنۍ او ستا کاروبار له ډېره ترقي ورکړم